قابل یادآوری میدانم بیننده های عزیز که با اعضای شورای عالی صلح فعلی افغانستان هم تماس گرفتیم. متاسفانه کس را در برنامه نداریم و همچنان با رسانه های حکومت که حضور داشته باشند در رابطه به حادثه امروز صحبت کنیم امرایشان. آقای دلیلی، در رابطه به گفتای این که در شورای عالی صلح در رهبریش تغییر میه و اعضای فعلی شورای عالی صلح هم همین اعضایی که هستند نخواهند بود، فکر میکنین گفتگوهای صلح پاسخ بده؟ زموږ دریج د صلح په حصه کې د ائتلاف معلوم دی. موږ څو وارې په دې کې موږ د صلح غوښتونکي یو. بل ورځ به تاسې لیدلی وي چې په اول د جدي ډاکتر صاحب اول اخ موضوع د صلح یاده کړه چې یوازنۍ خلک چې د موږ طرفداران دي دوی د صلح غوښتونکي دي، د امنیت غوښتونکي دي، د ښې حکومتداري غوښتونکي دي، د قانون د هر موږ خپله دریځ لرو. زموږ نظر دا ده چې په صلح کې ټول ملت باید خبر وي، د ملت همکاري موجوده وي، که سپین ګیري دي، که علما دي، څوک چې د صلح په حصه کې مؤثر دي او د طالبانو اعتماد هم په هغو باندې وي، نو هغه صلح به بهتره وي تر څو پورې چې طالبان د صلح دپاره اماده سوي نه وي. هغو خپله اعلان د امادګي نه یې کړی، هغو خپله نه یې ویلي شرایط هم دغه دي صلح کوو. ولې در ده سال گذشته هیچگاهی طالبا آمادگی نه ما خو تر اوسه پورې که د طالبانو له طرفه څخه هیڅ نه وه. پس شما طرفدار ادامه جنگ هستین؟ هیڅ وخت نه. موږ صلح غواړو، په داسې صورت کې غواړو په یوه میکانیزم باندې چې هغه صلح مؤثره وي، نه داسې چې استاد رباني د پس له یو کاله فعالیته استاد رباني شهید کړي او نن طلبیق صاحب شهید کړي سبا بل یو دغسې څوک چې د هغه د صلح غوښتونکي دي او هغه شهیدان کړي. دا د دې دپاره موږ دا وایو چې د افغانستان مؤثر خلک مشیران دی قوم و علما چې څوک په طالبانو سره اړیکې لري، یو اعتماد په خپل مابین کې لري، هغه دې په دې صلح کې شامل شي تر څو طالبان په هغو اعتماد پیدا کړي او د دې کار شما این افراد مشخصا جستجو دارین در داخل افغانستان فعلا؟ ولې نه، ټول د قوم و مشیران دغه دې مؤثر دي. تاسو وګورئ په جنوب کې چې چیرې د قوم مشر دی، مجبور ده له طالبانو په هغو اعتماد لري. علما دي، ډیر محترم علما موږ لرو چې هم طالبان په هغو باندې اعتماد لري، هم قوم په هغو اعتماد لري. آیا لست از اینا را برای دولت افغانستان فرستادین تا در گفتگو؟ خپله دولت افغانستان هغه پیزنی. پس یعنی چرا دلیل مغ... چی است؟ چرا دولت یعنی افغانستان دولت مغ... اینا را در روند گفتگوهای صلح شامل نمیسازد؟ نمیشه، دا نکیگی، دا په دې خاطر باندې نکیگی چې تر اوسه پورې صلح ته څوک په عقیدوي صورت باندې وفادار نه دي. څه معنا؟ موږ وایو چې طالبان کله دې ته اماده شي چې دوی وایي چې موږ صلح کوو، په هغو وخت کې دي د قوم مشران هغه څوک چې قومي بیز لري، د قوم اعتماد له ځانه سره لري، هغه دې ورمخته کړي چې طالبان هم په هغوی اعتماد لري، هم د ده سره د قوم اعتماد موجود ده، نو دغه بې له دې نه مؤثره وي تر څو پورې چې یو څوک د ځان دښمن بولي. ګورئ په صلح کې په افغانستان کې موږ تاسې ټول افغانان یو، په صلح کې طرفین نه راځي، بې طرفه خلک صلح کوي. څه معنی؟ صاحب د دعوې صاحب مدعی و مدعی علیه دواړه خپله صلح نشي کولای، بل څوک به راځي جرګه به کوي د دوی په مابین کې، د دوو قومونو جنګ ده، بل قوم به راځي د دوی په مابین کې به جرګه کوي، د قومو مشران به راځي تر څو پورې چې د دوی لریوالی چې لري هغه رانږدې کړي او دوی وکولای شي چې یوې مؤثرې صلح ته آماده شي. سپاس خانم کوفی. گفتگوهای بیرون از افغانستان در رابطه با صلح چه تأثیری در ایجاد صلح در افغانستان داره؟ ما فکر میکنم که تا حال خو هیچ تأثیرات به خصوص خدا در سراسر افغانستان ما و شما شما هم رسانه‌های معتبر هستین خو ندیده. ما هم مینای نماینده مردم تا هنوز کدام گپی که مثلا به مردم افغانستان به نفعش باشه خو ندیدیم. اما ما باور کامل گفتم میتونم که امیر روند صلح به همین رقم ادامه پیدا کنه. فکر میکنم که یعنی کسی که امسال در سال 1390 کشته شد تمامش مجاهدین بود که از جمعیت اسلامی
رهبر جمعیت اسلامی بود که جناب استاد بود و مطلبیک بود و داوود داوود بود، مولانا سیف شاجان بود، تمام امینا کسایی بودن که با جمعیت وابستگی داشتن و بدبختانه امینا مثل خوشه گندماری خوشچین شدن و بیختن شدن. من فکر میکنم که اگر می رقم ما یک جانبه صلح پیش ببریم دیگه هم متضرر ما میشیم و فکر میکنم که آقای کرزی اگر در روند سال یک تجدید نظر کنه بهتر خوبتر خواهد بود. از اینکه این تجدید نظر به نظرتان چی است؟ چه کاره باید؟ تجدید نظر به نظر من ای است که اردوی ملی و پلیس ملی امنیت ملی را در سرحدات افغانستان استحکام ببخشه، قوتشانه. از این صلح هایی که پروژه های یعنی انگوفتی که در صلح مصرف میشن فکر میکنم که سر اردوی افغانستان مصرف شود، سر پلیس افغانستان مصرف شود، سر امنیت افغانستان مصرف شود تا ای که جلوگیری شود از این رقم قطعه زنجیروی. به خاطر از اینکه ما از یک طرف صلح اعلان میکنیم، راهکارتان برای گفتگوهای صلح چی است؟ من فکر میکنم که دلیل اشاره کردن گفتن که ما میتونیم از سران قوم استفاده کنیم. ببینیم سران قوم از استاد ربانی که ما در افغانستان دیگه کسی نداشتیم که هم رهبر جهاد مقاومت بود، هم یک مجاهد بود و هم یک مصفد بود و هم کسی بود که از یک قل امید جهاد در افغانستان امو و پیروز رسان. بدبختانه یعنی فکر میکنین که این گفتگو هم نتیجه نمیده که از سران قوم استفاده کنیم؟ نخیرنه، من فکر میکنم که این گفتگو هم نتیجه نمیده بالاخره در نهایت امر. من فکر میکنم که اگر آقای کرزی پیشتر هم اشاره کردم که با گفتگوهایی که با اپوزیسیون یا اپوزیسیون گفته نمیشه، با مخالفین و با طالبا و جنگجویا و با دشت افغانایی که در افغانستان امروزه جان هزاران افغان ما را میگیره، با اینا به مقابل امی خشونت چون خشونت بفرسته خوبتر است از اینکه در نهایت شما ادامه جنگ و سرکوب کردن مخالفین را میخواهید. 100% برای اینکه این نتیجه نداده در 10 سال گذشته نتیجه داده. ما شما ببینیم در یک سال کدام نتیجه مثبتی به دست نگرفتیم. ببینید چقدر ما از کماندانای بزرگ ما را از دست دادیم به شمول رهبری جهاد مقاومت. من فکر میکنم که این روند به نفع مردم افغانستان نخواهد بود. تشکر آقای دلیلی. گفتگوهای بیرون از افغانستان و توسط مستقیم گفتگوهای سال توسط خارجی ها از نظر شما چگونه بررسی میشه؟ آیا پیامدهای خوبی داره؟ از موږ د صلح په حصه کې چې د هر چا له طرفه یې په ښه سترګه وګورو. موږ یو اگر دولت افغانستان در جریان نباشه در گفتگو نه تر څو پورې چې افغانان په جریان کې نه وي هغه خو صلح نه دی. ګوره چې یعنی صلح کېږي افغانان به اطلاف ملي طرفدار ایجاد نمایندګي طالبان در قطر است. دا هم یو قدم دی. موږ غواړو چې یو ځای د دوی معلوم شي چې اقلا د دوی له خولې نه موږ واورو چې آیا دوی صلح ته اماده دي که نه دي اماده. چې وخت یې دغه دفتر یې ونیوئ یوه معنا یې دا ده چې دوی صلح ته اوس یو قدم رامخته شو. او تاسې ګورئ په دې کې فکر وکړئ تر څو پورې چې افغانان په صلح کې شریک نه وي دا صلح به دوی له چا سره کوي چې له یوه طرفه دواړه طرفه افغانان دي. له یې خوا چې په اصطلاح جنګ هم افغانان کوي له دې خوا حکومت هم د افغانانو دی. که هر څوک په مابین کې کینی او صلح ته ځان اماده کړي موږ له باید کورته وایو لپاره د دې چې بل طریقه نشته بله لاره نشته تر څو پورې چې دوه طرفه په جنګ کې درګیر وي یو له بله مخالفت وي دواړه خو نشي کېناستی خو طبعا بل څوک به کېنوي. یعنې تر څو چې افغانان شریک نه وي هغه صلح نه دی. آقای دلیلی اما پس از هر گفتگوی صلح ما شاهد حادثهای انتحاری میباشیم. هغه ځانته خبره ده دا تر هغو پورې خو تر اوسه پورې خو نه صلح دی. تر اوسه کوم قرارداد نه دی نوشته سوی. تر اوسه د صلح امادګي چا نه ده نیولي. تر اوسه پورې د سولې په باره کې دا نه ده ته دغه سوي چې ته به جنګ نه کوې ته به ماته بد نه وایې ته به سلاب تسلیموې. شرایط تر اوسه پورې کله اماده سوي دي؟ این شرایط ائتلاف ملي چی از در این زمینه دا خو شرایط دا دي چې دوی ووایي چې موږ صلح کوو یا افغانستان به ورته وایي قانون اساسي منې دی به وایي یا منم بیا یا بیا نه منم. دی به وایي چې زه په حکومت کې دونه څوکۍ غواړم افغانستان به ورته وایي چې دونه غواړې دونه درکوم. یعنی کله چې دې ته څو په اولین شرط یې صلح دا دی چې جنګ به نه کوم انتحاري به نه کوم او زه به نه څوک به وزنم نه تاسې به د ما نفر نه بندیانوئ
جای به آزاد وي، خبرې به آزادې وي، په مابین کې چې موږ یې غواړو اعتماد پې لرو، موږ به هغه خلک د جرګې دپاره لیږو. تاسې چې د افغانان غواړئ چې د موږ په مزاج باندې برابر یې، طالبان به وایي تاسې بیې رالیږئ. دغو ته بیا موږ ویلای سو چې اوس جریان د صلح روان دی، تر اوسه خو خبرې دي. موږ تر اوسه پورې په دې هم باور نه لرو چې آیا دا واقعاً دغه دفتر تر کومه حده پیشرفت کړی دی. ولې خو که پیشرفت وکړي، د صلح په متعلق باندې زموږ موقف دا دی چې له هره طریقه وي، د افغانستان خلک بې شامل وي، بې د افغانستان له خلکو خو امکان نه لري. ولې خو دا هم وایو چې افغانستان ټول خلک باید په هغو کې شامل وي. یو او د افغانستان پذیرفتن قانون اساسي از شرطهایتان است. دا خو واضح خبره ده. تو ګوره کله چې صلح ته آماده سو، هغه به مجبوري قانون اساسي د افغانستان به مني، هغه به د افغانستان نور قوانین مني، هغه به د افغانستان خپل مشکلات به وایي موږ به منو، د افغانستان حکومت به ورسره مني، دوی خپل حقوق غواړي، هغه به د افغانستان حکومت او ملت ورسره مني. تر هغه وخته پورې خو دغه خبرې چې یا قانون اساسي منم یا یې نه منم یا بندیان را خلاص کړه، دغو خبرو ته خو تر اوسه هېڅ زمینه نه ده برابره سوې. موږ وایو که دا دفتر ونیسي او د دې دپاره زمینه برابره سي چې واقعا طالبان ووایي چې موږ راځو په صلح په میز باندې کینو، د موږ شرایط دغه دي، په هغو وخت کې به بیا د افغانستان ملت، افغانستان حکومت خصوصا ملت یې دا به ورته وایي چې راځو نو دواړو سره کینو، ستا شرایط به دي، ما شرایط به دغه یي دي، تا به دغه یي دي، او څو دوه نفره دي په مابین کې کینی، که بهرنی وي که خارجي وي، که د اسلامي مملکتو خلک وي، که سعودي وي، که ترکیه وي، که قطر وي، که امارات وي، چې هر څوک وي، موږ هغو ته له بیک وایو چې د موږ د مابین کې کینی او دوی صلح وکړي. سپاس خانم کوفی. در چند ماه اخیر امسال ما شاهد چگونه حادثه‌ای خواهیم بود؟ خداوند خوال حادثه را دیگه نبیاره به ملت مجاهد پره مره افغانستان. و ما فکر میکنم که اگر قرار امی باشه که حکومت افغانستان به امی روند یا دولت افغانستان به امی روند کارش ادامه پیدا کنه، من فکر میکنم که باز ما شما شاهد خونین ترین صحنه خود بودیم که او را باز هر قدر تاسف هم اعلان کنیم جایی را نگیره. من فکر میکنم که یک مقدار هوشیار و بیدار حرکت کنن امی دولت افغانستان یا حکومت افغانستان خوبتر و بهتر خواهد بود. یک دوم که اگر روند صلح پیشتر شما ذکر کرده، ما افغان ها صلح دوست هستیم، بر روند صلح همیشه احترام داشتیم و صلح باور داشتیم که صلح در افغانستان پیاده شود. اما بدبختانه ما از دوران نجیب دیدیم که صلح یعنی صلح دموکراسی جای را نگرفت. صلح دکتر نجیب الله اعلان کرد که دموکراسی هم جای را نگرفت. نه خیر، دموکراسی در افغانستان نهادینه نشده. دموکراسی نوپایی که در افغانستان مردم تمثیلش نمیتونه باور شخصی به باور شخصی ما این هست که در دموکراسی اول که امی آزادی بیان در هر جایی که برای دیده که چقدر سرکوب میشه، مثلا دموکراسی که در داخل شورا هست. باور شخصی شما چی هست؟ به باور شخصی ما هست که اگر یک مقدار با فکر کار شد افغانستان، با فکر باز کار شد، به نظر من بهتر خوبتر خواهد بود. این فکر باز خود دموکراسی نیست؟ خب فکری باز یک دموکراسی هست که بسته هست، یک دموکراسی باز است. اگر با دموکراسی باز ما و شما باور داشته باشیم، ما او را نهادی نکنیم، بهتر خوبتر خواهد بود. سپاس. در نهایت ائتلاف پیش بین چگونه حادثه‌ای است؟ د ائتلاف کوشش کوي چې خدای دې داسې واقعیت نور نه راولي، مګر دونه امیندوار نه یو لکه څنګه چې د افغانستان خلک ورته تږي دي، د امنیت دپاره، د صلح دپاره، د پیشرفت دپاره. ولې کوشش به کوو چې په دغه لاره کې سعی وکړي او موږ داسې میکانیزمونه، داسې پروګرامونه پیش کړو چې هغه د صلح او د امنیت دپاره مؤثر وي. سپاس. تشکر از حضورتان مهمانان عزیز. شماره تلفن ما فعال میشه، شماره 0799474702. شما دست کی را در پشت حادثه امروز در ولایت تخار میدانین و چی فکر میکنین بهترین راه برای ایجاد صلح در افغانستان چیست؟ همین دو سوال را با شما هم در میان میگذاریم. زنگ بزنین و دیدگاه خود را بیان بکنین پس از وقفه کوتاه.